السلام عليكم. ګرانو کتونکو، دا ته یو ځل بیا یوټیوب چینل کې رولو. نو مې تاسو ته د غره حالات وښي، بوټو په باره کې چې بوټي څنګه شوي دي. دوی بوټو حالات دی بیخي ورته څوک اوبه نه اچي، بس همې ته یې کتنه ته پوه شوې. خو ستا لګېدلي ماشاءالله، خو بس دا ده چې اوبه د ژوند کې خوري غوړي وګورانې. دغه بوټی بیا چاوالی دی، بیا چا غټ کړی دی پوه شوې. ستار شوي دي، خو بس څو کارو مې توپ کی کټکی رکټکی. دا به کې سوبېره وي لوړه، دو دوې سوبېرې دي. دا بوټې چوالې اوبه وته اچوم، هغې نه بعد بیا زه بیا شیم چې څنګه شي پوه شوې، څنګه په یو هغه کې تازه شي د بوټي. خو ستا لګېدلي دي، خو بس د خارې غوسه زوتیا کې وایي روایي. دغه پروګرامونه ځای دی، هغه سړی په دغه ځای کې پروګرام کې، ځکه چې اوبه اوسه نږدې ده. دغه خامخ اوبه ده، دا خیر سه وکړی اوبه مې کړو. یو یو بټي ته مې دوې دوې ټوټې ورواچوې.
بس خير صبري زرول اخوي في نو وی ګوره د مخ استا ورې درولا دا وکوي چې څو کې ګوره دا ویډیو بوښ په چې د رحمت بارون وشي دا په یو بوټي ډیر ته جدي را په ورې وخت ته سه لا تو ته اوس یو ګوره دا مې اوس وبو کو نو اوس مو سورګي شو بوښ په ماشاءالله ورز را وښید می قبلې سټنه څوک چې دا چینل ګورې سبسکرایب کوي لایک کوي شیر کوي کمنټس وکوي اور ہڈا گیم پتہ چھا کا ہلا ہا کے غار شے ہاں کو دینا پہ گرا شی ویدو ہپ سور کی دو بوٹے پہ گبل کو لے ماشاءاللہ اللہ جون کے ستر شے دے د اور حالات ته وی ګورې څنګه خاموشي ده مازیګر اټیم ده ازانو نشي وی دي مازیګر مې راځي د بوټو په سیزه کچا کارو وجه ډېر رزه شي وی چې راغله نو مې هر تاسو ته به وشه ما چې سالات ته بس هني و مې ګوګو جو هر ته جو به خو تاسو کچا نه وشه مې زه راځو ګو په کې ورشه چې کار په کې ورکه ونه تاسو ته به نظر مې وشه Para que se chocó mi poco. دا څنګه خوستا تازه شوي دا ارشه خوستا را شوي خو پسر بارانه ضرورت باران شته نه چې باران په خیر راسه وشي نو بیا به ډېره مزه وکړي ټول ښار به شین شي هر یو شی په کې مزه به وکړي پوه شوې چې څوک ګوري دا ویډیو پوه شوې نو لایک کوي شیر کوي سبسکرایب کوي او ګنټې نشان پکې وایي چې نوي نوي ویډیو تاسو ته درشي ग्रहण कथन को हुई गुरे पोषु टोल चढ़को को भूमि को महेश पापा या खतिया रशि न कह डेर सख्त मेरो न सीएम रेज दप मखरे सख्त कर्मी था नो बस कबारोन पोष नो बे हो डेरा माधव की खतो जावी पोष पे न कह दे ब्रेज रवली था रवली सेट ना دا بیره ډاکه شوه لږې دغه نری نری اوبه راسي د پیپ کې دغې کاندې نه مو پیپ لګولی نو بس مو یاره دا بوټي اوسه ډېره مزه به وکړي که راستر شو که نه نو ډېر سور به اوسه وکړي ځکه چې هر سړی به تنه لاندې کینی وو خو چې دا خالی خو یې پرېږدي که نه دا اوس عجیبه غونه کې خلک دی لاره مې ورته بنده کړم هو که څوک ویسي نه پوه شوې زنور منور دوو شو زنورو دی څلورو ده پکې خو ټول زنور اوسېږي
بس اخيري مې په سړکو وکړو مده مځکه وده ښه یخه وي پوه شوې او بېګاته شپه یې ښه په مزیداره تېره شي. د خیره پس روانګي شوه، ماښام ټینګ شو، بس نیمه ګنټه ګنټه ورته پاتې ده. ما ځه که چېرې بېګا ته په باران شو نو بیا خو بیا مزه وکړي. ماشاءالله وریځ راغلی ده، خو ډېره سخته ګرمي ده. څلومره پنځم ورځ ده چې اور ورېږي. څوک چې دا چینل ګوري، سبسکرایب کوي، لایک کوي، شیر کوي، کمنټس کوي چې څنګه ویډیو کوالټي څنګه ده، اوس څنګه ده، او تاسو کوم ځایونه غواړئ ما ته په کمنټس کې وایئ چې اخکې ځای ریکارډنګ ته نه شوق کو پوه شوې. کیمرې په سترګه باندې داسې غار خولي دی، میژه یې پکې نشته. دا وړکې ان کې کلپ مې ته جوړ کړو، مازدیګرې کې د بوټو نه غره کې ما یا کوم مسافر دی چې ویني پوه شو نو پکې ډېر پشه لګي. باید دا سچې خوري کوو د تاسو دپاره کوو. مهرباني کوم دا وي چې سبسکرایب پکوې، لایک کوې، شیر کوې، کمنټس پکوې. وګوره دا ونه را پریوتلې ده، پاتې نه چې چا په زور واري ده وکړه نه خپل را غورځېد. وګوره دا یو ځل را وغورځېد، به دا ختم کړه. وګوره دا مونږ را غوښتلې ده. داسې اور ورېږي. نمیر په کوزیده نه دی، نو بس را ورسېدو. نن خیر د تاریخ دی، 25 اګست دی او 2021 کال دی.
ډېره سخته ګرمي ده پکې. بس چې څوک یې ګوري سبسکرایب پکې ووایي. بس همدا وي. ما خاموشه.